اوس موږ خبره کوو د پروډکټ اینډ ډیویژن داسې کیلکولیشنز چې په هغه کې موږ فزیکل کوانټیټیز ضرب کوو یا یې ډیوایډ کوو. نو زموږ سره چې کوم ریزلټ راځي لاست کې په هغه کې به موږ انسرټینټي څنګه معلومو. نو د اډیشن او د سبټریکشن هغه رول چې کوم هغه موږ ووایو هغې کې موږ وی چې ابسولوټ انسرټینټیز ویل بی ایډډ په تیر لیکچر کې. اوس موږ خبره کوو داسې کیلکولیشنز which involve product and division. So in case of multiplication or division the percentage uncertainties are added. چې کله موږ داسې کیلکولیشنز کوو چې په هغې کې موږ فزیکل کوانټیټیز ضرب کوو یا یې ډیوایډ کوو، نو چې کله موږ انسرټینټي هم موږ معلومو زموږ سره چې کوم لاست ریزلټ وي په هغې کې هغه به څنګه معلومو. سو د پرسنټیج انسرټینټیز چې زموږ سره په دې هر فزیکل کوانټیټي کوم وي هغه به موږ څه کوو، هغه به جمع کوو. فار ایگزامپل A زموږ سره یو فزیکل کوانټیټي د کوم چې برابر ده د A پلس ماینس ډلټا A and suppose this is B. فرض که مونږه Z معلومو او Z برابري د A multiplied with B. نو دا A multiplied with B به مونږه څنګه کوو؟ نو د ایډیشن په کیس کې خو دا وه چې A او B 8 کا خو ابسولوټ انسرټینټیز به مونږ څه کوو؟ هغه به مونږ جمع کول. او د پروډکټ په کیس کې مونږ څه کوو؟ بیس اسټیمیټ of A او B مونږ څه کوو؟ دا مونږ ضرب کوو پلس ماینس چې کوم پرسنټیج انسرټینټي ان A او دغه شانته کې B هغه مونږ څه کوو؟ هغه به جمع کول لګي. دا به زموږ څه په لاست ریزلټ کې هغه انسرټینټي وي. دغه شانته کې که فرض که مونږ A په B باندې ډیوایډ کوو نو بیا هم مونږ به داسې کار وکړو چې بیس اسټیمیټ of A به ډیوایډ کړو بیس اسټیمیټ of B باندې پلس ماینس د پرسنټیج انسرټینټیز of A and B should be added. یو څو اگزامپلز په دې باندې موږ سالو کوو. دغه شانته کې اسایمنټس چې کوم بوک کې ګیونی هغه هم دې لیکچر کې موږ سالو کوو. نومیریکلز دې سره به تاسو پوه شئ. زموږ بوک کې اگزامپل دی وایي چې the length and width of a rectangular room are measured to be this is the length and this is the width. موږ ته پکې uncertainties هم given دي. We calculate the area of the room and its uncertainty. زموږ سره یو ریکټینګولر روم دی د هغې لینث موږ ته given دی this is the length او دغه شانته کې width دی موږ ته هم given دی and we are going to find the area. د دې ریکټینګولر روم ایریا به د څه برابري؟ نو ایریا برابري د لینث ملټیپلاید with width. نو دا اگزامپل چې کله موږ سال کوو د دې ریکټینګولر روم ایریا معلومو موږ به دا لینث او width دواړه څه کوو؟ دا به ضرب کوو. او موږ ته وایي چې کوم ایریا تاسو کیلکولیټ کوئ نو هغې کې انسرټینټي هم معلوم کړئ. هغه به موږ چې کوم دا فزیکل کوانټیټیز موږ ته given دی لینث او width هغه به موږ هم د دې نه معلومو. سو د given is that چې لینث زموږ سره دا دی this is the width 2.955 plus minus 0.005 meter او ایریا زموږ نه څه کوي غواړي. نو ایریا زموږ سره برابر ده د length multiplied with width. So let's solve this example. کله چې موږ د دې ریکټینګولر روم ایریا معلومو موږ به دا length او width دواړه څه کوو؟ دا موږ ملټیپلای کوو. نو د ډیویژن او د ملټیپلیکیشن په رول کې ما تاسو ته وختي ساعت ووایي چې کله مونږ فزیکل کوانټیټیز ضرب کوو یا یې ډیوایډ کوو او هغې کې مونږ انسرټینټي هم معلومو په لاست ریزلټ کې. نو انسرټینټي به ورسره مونږ څنګه معلومو؟ نو بیس اسټیمیټ اف لینث او ویډ هغه خو به مونږ ملټیپلای کوو خو چې کوم انسرټینټي ان ایریا زمونږ سره هغه به د څه برابري؟ نو پرسنټیج انسرټینټي اف د فزیکل کوانټیټیز شوډ بی ایډډ. هغه زمونږ سره د کې لینث دی او دغه شانته کې ویډ دی. نو د دې کیلکولیشن د سٹارټ کولو نه مخکې موږ په لینث او ویډ کې چې کوم پرسنټیج انسرټینټي وي هغه ځان ته معلومو. سو د پرسنټیج انسرټینټي ان لینث اینډ ویډ هغه زموږ څخه کم دي. نو د ټایپس اف انسرټینټي کې ما تاسو ته ویلو چې پرسنټیج انسرټینټي برابر وي. فار ایگزامپل ان لینث هغه زموږ سره صحیح انسرټینټي به ډیوایډ کړو په بیس اسټیمیټ باندې او په 100 کې به څه کوو؟ ضرب ورکوو. So the percentage uncertainty in length here is 0.005 divided by 4.050 multiplied with 100. هغه زموږ سره 0.12% ده. دغه شانته کې in width the percentage uncertainty here is 0.17%. اوس ګورئ مخکې area of the rectangular room به زموږ سره صحیح length multiplied with width. No, this is the length here multiplied with this is the width. The calculation اوس موږ څنګه کوو؟ نو according to the rules base estimate in length هغه زموږ سره دا دی multiplied with base estimate in width هغه زموږ سره دا دی 2.955 دواړه موږ څه کوو؟ ملټیپلای کوو پلس ماینس په دې بل بریکټ کې موږ انسرټینټي ان ایریا چې زموږ سره کمی هغه به معلومو.
نو رولز مطابق موږ دا ویلو چې percentage uncertainties should be added. نو 0.12% is the percentage uncertainty in length and 0.17% 17% دا زموږ سره ویټ کېده. نو دا موږ څه کوو؟ دا بدلته کې موږ 8 کوو. نو ایریا of the rectangular room زموږ سره دا ده 12.20 میټر سکویر او زموږ سره په دې 12.20 میټر سکویر کې uncertainty څونه ده؟ هغه زموږ سره 0.29% ده. So this is the total area with uncertainty in percentage. اوس موږ داسې کار کوو چې دا uncertainty د percentage نه موږ اړو میټر سکویر ته چې 0.29% خو په 12.20 کې uncertainty ده خو دا 100 میټر سکویر برابر ده. هغې لپاره موږ فردر داسې کوو چې هغه زموږ سره داسې ده the total area with uncertainty in meter square is موږ به داسې کار کوو چې 0.29% uncertainty په 12.20 کې ده دا موږ اړو میټر سکویر ته. نو 0.29% of 12.20 به څه برابري د هغې لپاره زموږ سره داسې چل به موږ کوو 0.29 به په 100 باندې ډیوایډ کو او په 12.20 کې به له موږ څه کوو ضرب ورکوو. فار ایگزامپل دلته کې داسې تاسو ته یو جنرال مثال در کوم یاد ساتئ چې کله موږ د یو نمبر پرسنټیج معلومو لکه فار ایگزامپل زه وایم چې د 725% به د څه برابري داسې ټایپ کیلکولیشن به موږ داسې کوو 25 به ډیوایډ کوو په 100 باندې ملټیپلایډ وذ دیس نمبر نو موږ ته به چې په نمبر کې هغه ریزلټ معلومیږي. نو همدغه شانته کې موږ دلته کې هم کوو 0.29% uncertainty په 12.20 میټر سکویر ایریا کې ده نو دا 100 میټر سکویر برابر ده. دا موږ بیا داسې اړو 0.29 ډیوایډ بای 100 ملټیپلایډ وذ دیس دا موږ له راکوي 0.035 میټر سکویر. نو زموږ سره چې کوم هغه ریکوایرډ ایریا اف د ریکټنګولر روم ده هغه زموږ سره 12.20 میټر سکویر ده او پلس ماینس 0.035 میټر سکویر دا زموږ څه په دې کې uncertainty ده. So this is the final answer here. بوک کې assignment day 1.3 د کې وایي چې the voltage is measured as 7.3 volt plus minus 0.1 volt is the absolute uncertainty and current is measured as 2.73 ampere plus minus 0.05 ampere. Calculate the resistance by using Ohm's law. From Ohm law resistance موږ سره برابري voltage divide by current دا V is equal to IR equation نه. په دې question کې موږ ته وایي چې په دې question کې موږ ته د voltage او د current value given ده او موږ ته وایي تاسو معلوم کړئ resistance کوم چې په conductor کې زموږ سره وي. نو دا کیلکولیشن چې کله موږ کوو resistance معلومو نو voltage به divide کوو په current باندې. نو دا زموږ سره د division یو example دی. نو given موږ ته دا دی چې د voltage is simply 7.3 plus minus 0.1 volt and 2.73 plus minus 0.05 ampere is the current here and we need to find the resistance. From Ohm law we know that V is equal to IR. Both hand side په I باندې به موږ divide کو نو R برابري د V divide by I. نو کله چې موږ په کنډکټر کې resistance معلومو نو موږ به voltage divide کو په current باندې. اوس موږ د voltage هم given دی current موږ ته هم given دی د دې موږ division کو and we will find the resistance. خو remember چې موږ ته په voltage کې هم uncertainty given نو دغه شانته کې په current کې هم ده نو په resistance کې به موږ هم uncertainty معلومو د division rule به اپلای کوو. نو همدغه رول لکه موږ به د تیر example کې وکړو چې د multiplication question کوي او دغه شانته کې داسې calculation کې پای کې division we will add the percentage uncertainty of each physical quantity. نو پر دې کې اوس موږ بیا داسې کار کوو چې په voltage چې کوم percentage uncertainty هغه معلوم کوو دغه شانته کې د current هغه simple division وکړو او دغه percentage uncertainties به add کوو هغه زموږ سره په resistance کې uncertainty وي. So we need to find the percentage uncertainty in voltage and current here. Percentage uncertainty in voltages. No best estimate by divide put uncertainty by divide को best estimate by multiplied with 100. So 0.1 divided by 7.3 multiplied with 100 1.36%. دا شانته کې زموږ سره په current کې چې کوم percentage uncertainty ده هغه به صحیح نو 0.05 divide by 2.73 multiplied with 100 is equal to 1.83%. This is the percentage uncertainty in current. نو resistance معلومو
ولټیج په کرنٹ باندې څه کوو ډیوایډ کوو موږ ته به د ريزسټنس معلومیږي نو پرسنټیج انسرټینټي اف ولټیج اینڈ کرنٹ ما دلته کې معلوم کړل دا موږ اخوا یوز کوو موږ ووایو چې ريزسټنس برابري د ولټیج ډیوایډ بای کرنٹ سو د ولټیج از this and this is the current دا کیلکولیشن موږ څنګه کوو ډیویژن اف ولټیج بای کرنٹ دی نو موږ به داسې کار کوو چې بیس اسټیمیټ اف ولټیج به ډیوایډ کو د بیس اسټیمیټ اف کرنٹ باندې 7.3 ډیوایډ بای 2.73 پلس ماینس دلته کې موږ انسرټینټي معلومو په ريزسټنس کې سو د پرسنټیج انسرټینټیز ویل بی ایډډ هیر کوم چې 1.36 پلس 1.83 دی کله مونږ 8 کو دا مونږ ته راکوي 3.19% so this is the resistance in the conductor here کوم چې زمونږ نه غواړي 2.67 اوهم او uncertainty چې کوم دی کې دا هغه زمونږ سره 3.19% ده اوس به مونږ داسې کار کوو چې فردر 3.19% uncertainty زمونږ څه په 2.67 اوهم کې ده دا به زمونږ څه د 100 اوهم برابر دا مونږ اوهم ته اړو موږ به داسې کار کوو چې 3.19 به ډیوایډ کو په 100 باندې ملټیپلایډ وذ 2.67 نو د ټوټل ریزسټنس وذ انسرټینټي ان اوهم ویل بی 2.67 plus minus 3.19% of 2.19% of 2.67 اوهم به موږ دلته کې معلومو نو 3.19 divided by 100 multiplied with 2.67 نو زموږ سره راځي 0.08 اوهم نو چې کوم ریکوایرډ ريزسټنس زموږ سره په دې ځای کې وو کوم چې دا ډیټا موږ ته کېو نو د دې مطابق هغه زموږ سره دی 2.67 plus minus 0.08 ohm so this is the final result here the resistance number 5 in exercise which determine the area of a rectangular sheet with length and width is these زموږ سره یو ریکټینګولر شیټ د موږ ته هغه لینث ګیون دی دا زموږ سره ویډ د موږ ته وایي تاسو د دې ایریا معلوم کړئ نو لینث او ویډ چې کله موږ ته ګیوني او ایریا موږ معلومو نو د ریکټینګولر روم هغه اگزامپل وختي سات موږ وکړو اوس موږ ته په ریکټینګولر شیټ باندې نومیریکل ګیون دی وګین هماغه شانته کې سیم کیلکولیشن دی لینث موږ ته ګیون دی دا شانته کې موږ ته ویډ ګیون دی لینث اینڈ ویډ او ایریا زموږ نه غواړي خو ایریا چې کله موږ معلومو نو پاکې به موږ انسرټینټي هم فایند کوو نو اگین پرسنټیج انسرټینټي اینڈ لینث او ویډ به موږ معلوم کړو بیکاز this example this calculation involve the multiplication of length and width نو پرسنټیج انسرټینټي به موږ څه کوو دا به جمع کوو نو په دې لینث کې زموږ سره پرسنټیج انسرټینټي څه شی ده 0.02 ډیوایډ بای 1.50 ملټیپلایډ وذ 100 کوم چې 1.33% ده دا شانته کې په ویډ کې زموږ سره چې کوم پرسنټیج انسرټینټي ده هغه زموږ سره دا ده اوس ګورئ ایریا از equal to length multiplied with width نو length موږ ته دا ګیون دی and this is the width اوس دا کیلکولیشن موږ کوو نو بیس اسټیمیټ به موږ ملټیپلای کوو د بیس اسټیمیټ سره 1.50 ملټیپلایډ وذ 0.20 دا شانته کې پلس ماینس انسرټینټي به زموږ سره څه شي so we will add the percentage uncertainty of length and width here کوم چې داسې دی 1.33 plus 5% نو ایریا زموږ سره دا ده 0.30 میټر سکویر د دې پروډکټ نه زموږ سره دا راځي پلس ماینس 6.33% په دې کې زموږ سره انسرټینټي ده so this is the area with uncertainty and percentage اوس موږ داسې کار کوو چې دا 6.33% of 0.30 دا زموږ سره دا به د څه برابري ان میټر سکویر هغې لپاره موږ داسې کار به کوو 6.33 به ډیوایډ کو په 100 باندې او ملټیپلایډ وذ 0.30 میټر سکویر نو د هغې نه زموږ سره راځي 0.02 زموږ سره چې کوم ریکوایرډ ایریا اف د ریکټینګولر شیټ دا هغه زموږ سره دا 0.30 plus minus 0.02 meter square so this is the final answer here خبره کوو پاور کله چې زموږ سره په یو فزیکل کوانټیټي باندې پاور راغلی سری کیوب یا انډر روټي نو دا ټایپ کیلکولیشن به موږ څنګه کوو So if the physical quantity is raised to some power, then the uncertainty in the result is calculated by multiplying the power with the percentage uncertainty in the quantity. څه مطلب let's suppose A زموږ سره یو physical quantity د کوم چې برابر ده د A plus minus delta A په دې A باندې n زموږ سره فرض که یو پاور دی سکویر دی پی کیوب دی یا 1/2 پاور دی مطلب انډر روټ دی
دا موږ څنګه معلومو؟ نو موږ به داسې کار کوو چې a پاور n سپوز برابر دی د z، نو z به زموږ سره مزید بیا د a ویلیو افورډ کوي، کوم چې a پلس ماینس ډیلټا a دی ټو د پاور n. دا کیلکولیشن بیا موږ به داسې کوو چې دا پاور به موږ واخلو په بیس اسټیمیټ باندې، کوم چې a دی پلس ماینس انسرټنټي به څنګه معلومو؟ نو د دې فزیکل کوانټیټي کې چې کوم زموږ سره پرسنټیج انسرټنټي د هغې سره موږ دا n پاور څه کوو، دا ملټیپلای کوو and we will find the uncertainty and the lost result. د باندې examples کوو، تاسو به سره پوه شئ. اوکې example given دی، موږ ته وایي چې a ball drops from wrist from an unknown height h. یو بال د یو خاص هایټ نه ښکته راغورځېږي، خو دا هایټ موږ ته نه دی معلوم. The time it takes for the ball to hit the ground is measured to be this 1.3 plus minus 0.2 second is the uncertainty and the time. The height is related to time by the equation. By this equation, this is the value of g. Assume that the value of g carries no uncertainty and calculate the height including its uncertainty. زموږ څه په یو خاص هایټ باندې یو بال پروت دی. دا بال اول سټیشنري ورست باندې، خو دا ښکته راوغورځېد ګراوند ته. نو موږ ته وایي دا بال چې کله د دې بره پوینټ نه د ګراوند ته رارسي، نو موږ ته صرف ټایم ګیون دی، او دا بال له څونه هایټ نه ښکته راغورځېدلی دی ګراوند ته، هایټ به موږ څه کوو دا معلومو. سو ټایم موږ ته ګیون دی، دغه شانته کې د جی ویلیو زموږ سره ګیون ده، او هایټ به موږ څه کوو دا به معلومو. نو دا نومیریکل به موږ سالو کوو، چونکې په دې کې هایټ معلومول هایټ زموږ سره یو خاص ډسټنس دی. سو وی ویل یوز second equation of motion here. هغه زموږ سره دی s is equal to vit plus 1 over 2at square. This is the second equation of motion. دا موږ یوز کوو and we will find the height here. په دې ځای کې موږ زموږ سره چې کوم ډسټنس دی s، د هغې په ځای باندې موږ h پوټ کوو، یو خاص هایټ دی. دا بال انیشیلي په ریسټ باندې و، سټیشنري و، نو د انیشیل ویلاسټي زموږ سره 0 ده. چې کوم اکسلریشن دی دا چونکې فری فال موشن دی، هغه زموږ سره برابر دی د جی. نو په دې اکویشن کې دا ډیټا تاسو فوټ کې وی آی به زموږ سره 0 شي، د اس په ځای کې زموږ سره h رالو. نو چې کوم دا هایټ موږ معلومو، وی ویل یوز دس اکویشن h is equal to 1 over 2 gt square. دا اکویشن به موږ یوز کوو and we will find the height here. ګورئ دلته زموږ سره دلته کې په ټایم باندې سکویر دی، او ټایم موږ ته دا ګیون دی، نو په دې باندې زموږ سره پاور راځي. نو انسرټنټي به موږ څنګه کیلکولیټ کوو؟ نو چې کوم د ټایم کې زموږ سره چې کوم پرسنټیج انسرټنټي وي، د هغې سره موږ څه کوو 2 ضرب کوو. So we have to find the percentage uncertainty and time here. So it is څه شی ده 0.2 divided by 1.3 multiplied with 100، کوم چې راځي 15.4%. دا زموږ سره په ټایم کې پرسنټیج انسرټنټي ده، ځکه موږ د پاور په رولز کې ووی چې هم زموږ څه شی موږ به پرسنټیج انسرټنټي دلته کې یوز کوو. موږ د پاور په رول کې ووی چې دلته موږ هم څه کوو پرسنټیج انسرټنټي به یوز کوو. نو اوس ګورئ using this equation 1 here، height زموږ سره برابر دی 1 over 2، د جی ویلیو زموږ سره 9.8 ده. دغه شانته کې په ټایم باندې موږ سره دی سکویر، خو د ټایم ویلیو زموږ سره 1.3 پلس ماینس 15.4% پکې څه شی ده انسرټنټي ده، and this is the square here. موږ سره دلته کې په دې باندې سکویر دی. نو چې کله موږ په فارموله کې پوټینګ کوو، نو موږ به پوټ کوو پرسنټیج انسرټنټي د اپسلوټ په ځای باندې. نو د ټایم زموږ سره داسې شو. اوس ګورئ مخکې سکویر به زموږ سره راځي په 1.3 باندې، نو 1.3 به موږ 2 ځل ملټیپلای کوو، 1.3 ملټیپلایډ with 1.3 ملټیپلایډ with 9.81، او دا شانته کې په 2 باندې به څه کوو ډیوایډ کوو، د دې نه راځي 8.30 میټر. او دا شانته کې رول کې موږ وایو چې انسرټنټي به څنګه معلومو د پاور په کیس کې. نو زموږ سره چې کوم پرسنټیج انسرټنټي د هغې سره موږ دا پاور څه کوو دا به ورسره ملټیپلای کوو. د 15.4% سره به موږ 2 څه کوو ملټیپلای کوو، نو زموږ سره به راشي 30.8%. نو هایټ موږ معلوم کو، هایټ زموږ سره دی سمپلی همدا کیلکولیشن به موږ وکړو 8.30 میټر. انسرټنټي پکې موږ سره څه ده، نو چې کوم دا کیلکولیشن موږ کوو په دې کې زموږ سره پرسنټیج انسرټنټي صرف په ټایم کې هغه زموږ سره 15.4 وه، پاور زموږ سره 2، نو ورسره موږ ملټیپلای کوو 30.8% زموږ سره په دې 8.30 میټر کې انسرټنټي ده. So this is the required height but the uncertainty is in percentage. 8 به ډیوایډ کو په 100 باندې او ضرب به ولور کو په 8.30 کې، نو د هغې نه زموږ سره راځي 2.30
چې میټر. نو زموږ سره چې کوم ریکوایرډ هایټ دی د کوم نه چې دا بال راغورځېږي ښکته ګراوند ته هغه زموږ سره برابر دی د 8.30 پلس ماینس 2.6 meter. This is the final answer. Assignment 1.4, which the radius of sphere is measured with Werner caliper is this: 2.25 plus minus 0.01 centimeter. Calculate the volume of the sphere. مونږ ته د یو sphere radius given دی، مونږ د هغه volume معلومو. So the radius is given and we have to determine to find the volume of the sphere. د sphere volume چې کله مونږ معلومو د هغې لپاره زموږ څه فارموله ده 4/3 pi r cube. کله چې مونږ ته د sphere radius معلومي مونږ د هغه volume معلومولی شو using this equation. اوس ګوره دلته کې radius مونږ ته given دی، خو په radius کې زموږ سره uncertainty هم ده. مونږ د sphere volume calculate کوو، خو په radius باندې زموږ سره power دی cube دی، نو هماغه power والا رول به مونږ یوز کوو، او چې کوم کیلکولیشن مونږ کوو نو په والیوم کې به زموږ سره هم انسرټنټي وي، ځکه چې په ریډیس کې هم انسرټنټي ده. چې کله مونږ د کیلکولیشن کوو او انسرټنټي پکې هم معلومو، percentage uncertainty of radius به مونږ یوز کوو. So the percentage uncertainty in radius is 0.01 divided by 2.25 multiplied with 100. 0.44% زموږ سره دلته کې uncertainty in radius ده. نو کله چې مونږ په دې فارموله کې پوټینګ کوو نو مونږ به د ریډیس ویلیو چې کله پوټ کوو نو مونږ به ورسره پرسنټیج انسرټنټي پوټ کوو according to the rules. اوس ګوره دلته کې using this equation والیوم مونږ کیلکولیټ کوو. سو والیوم از equal to 4/3 د 5 ویلیو زمونږ سره 3.14 ده، دغه شانته کې په ریډیس باندې زمونږ سره دی کیوب، نو د ریډیس ویلیو مونږ پوټ کوو 2.25، خو انسرټنټي به مونږه پرسنټیج پوټ کوو 0.44% چې کوم ده، and this is the power کوم چې زمونږ سره 3 دی. اوس ګوره دلته کې په 2.25 باندې بهر زموږ سره پاور 3 دی، نو 2.25 د موږ ملټیپلای کو 3 فیر 2.25 multiplied with 2.25 multiplied with 2.25 بیا multiplied with 3.14 بیا بوله په 4 کې ضرب ورکړئ، دغه شانته کې په 3 باندې به ډیوایډ کو. موږ سره دی 47.7 میټر کیوب، او چې کوم انسرټنټي وي د هغې سره موږ څه کوو نو 0.44 له موږ ضرب ورکو په 3 کې، د هغې نه راځي 1.32%. د سپیر چې کوم والیوم دی هغه زموږ سره 47.7 میټر کیوب دی، انسرټنټي پکې څومره ده 1.32%. اوس موږ داسې کار کوو چې دا 1.32% of 47.7 چې دا به زموږ سره n میټر کیوب د څه برابري، نو موږ به داسې کار وکړو 1.32 ډیوایډ بای 100 ملټیپلاید with 47.7 دغې نه راځي 0.62. نو چې کوم زموږ سره هغه ریکوایرډ والیوم اف د سفیر دی هغه زموږ سره 47.7 پلس ماینس 0.60 meter cube دی. Problem number 2 in exercise they give which the length of a pendulum is 1.5 plus minus 0.01 meter and the acceleration due to gravity is taken into account is 9.8 plus minus 0.1 meter per second square. Calculate the time period of the pendulum with uncertainty in it. Question کې مونږ ته وایي length مونږ ته given دی د یو simple pendulum، دغه شانته کې کوم چې د جی ویلیو د acceleration due to gravity هغه مونږ ته given د uncertainty پکې هم ده، او د دې pendulum زمونږ نه غواړي time period. So this is the length and this is the value of g and we have to find the time period of this pendulum with uncertainty in it also. So the time period of a pendulum is given by this equation: t is equal to 2 phi L divided by G under the root. Under the root زموږ سره برابر دی، root زموږ سره برابر دی د 1/2 power. نو کوم equation چې موږ یوز کوو to find the time period of this pendulum here هغه زموږ سره دی 2 phi L divided by G، او هغې باندې power زموږ سره دی 1/2. The length او G given دی. اوس ګوره دلته کې دا کیلکولیشن چې موږ کوو نو که موږ وګورو دې کې زموږ سره د L او د G ډیویژن دی، بیا دغه شانته کې پاور هم دی، نو کیلکولیشن به موږ کوو time period به معلومو، خو هغې چې کله موږ uncertainty find کوو so we will use the percentage uncertainty کوم چې موږ په rules کې وي د division multiplication دغه شانته کې د power rule هم موږ وي چې په دې کې موږ کله uncertainty calculate کوو and the last result نو موږ د percentage uncertainty use کوو. We have to find the percentage uncertainty in length
and G here. نو length کې زموږ سره percentage uncertainty بس څه شي 0.01 divide by 1.5 multiplied with 100 هغه زموږ سره 0.66% ده. دا شانته کې 1.02% زموږ سره percentage uncertainty ده in G here. اوس ګوره بری فارموله کې موږ putting کوو. So now from this equation here, the time period of this pendulum will be t is equal to 2 phi 3.14. This is the value of phi here. او دا شانته کې بریکټ کې دننه زموږ سره L موږ په G باندې څه کوو ډیوایډ کوو. موږ د L او د G ویلیو پوټ کوو نو دلته کې موږ به څه کوو چې کوم پرسنټیج انسرټنیټیز وي هغه به پوټ کوو د ابسولوټ په ځای باندې. نو لینث زموږ سره شو 1.5 پلس ماینس 0.66% از انسرټنیټي هیر. دا شانته کې د G ویلیو 9.8 خو چې کوم پرسنټیج انسرټنیټي ان G ده هغه به دلته کې موږ پوټ کوو او بهر زموږ سره پاور څه دی 1/2. اوس دلته کې مونږ L په G باندې ډیوایډ کوو نو د بریکټ ته دننه مونږ د ډیویژن رول ور اپلای کوو. بیس اسټیمیټ اف L به مونږ ډیوایډ کوو په G باندې 1.5 ډیوایډ بای 9 دغه نه راځي 0.15 پلس ماینس د ډیویژن په رول کې مونږ ویلو چې د پرسنټیج انسرټنیټیز شوډ بی ایډډ نو 0.66% پلس 1.02%. په بریکټ کې زموږ سره دننه د L په G باندې ډیویژن او دلته موږ د ډیویژن رول ور اپلای کوو هغه زموږ سره په داسې شي. بیا ګوره بریکټ کې دننه زموږ سره چې کوم ریزلټ راځي د L by G نه سره د 0.15 پلس ماینس 1.68% is the uncertainty here. او دا شانته کې بهر په زموږ سره پاور دی. وی کیلکولیشن زموږ سره دلته کې دې ځای ته راورسېد. فی الحال موږ صرف L په G باندې چې کوم ډیویژن هغه وکړو. So we have 2 multiplied with 3.14 or multiplied with نغشانته کې 0.15 with this is the percentage uncertainty خو دې باندې زموږ سره بهر سره 1/2 پاور دی. اوس موږ دلته کې رسې کار کوو د 0.15 موږ انډر روټ واخلو 1/2 پاور. هغه نه چې څه څیز راشي هغه موږ ضرب کوو د 3.14 سره بیا د 2 سره نو زموږ سره د هغې نه راځي 2.43 سیکنډ. او چې کوم انسرټنیټي ده نو بار زموږ سره پاور دی. د پاور په کیس کې موږ ویلو چې دا موږ ضرب کوو د پرسنټیج انسرټنیټي سره. په کیس کې موږ ویلو چې دا موږ ضرب کوو د پرسنټیج انسرټنیټي سره. So 1.2 multiplied with 1.68% here. نو زموږ سره به دا شي 0.84%. د ټایم پیریډ of the pendulum زموږ سره چې کوم دی هغه زموږ سره شو 2.43 سیکنډ. هغه کې زموږ سره چې کوم انسرټنیټي ده هغه 0.84% ده. اوس دا 0.84% of 2.43 سیکنډ به زموږ سره برابر ده صحیح دا موږ هم سیکنډ ته اړو. So the time period with uncertainty in seconds will be 0.84 به ډیوایډ کو په 100 باندې او multiplied with 2.43 داغه نه زموږ سره راځي 0.02. نو زموږ سره چې کوم our required time period of the simple pendulum دی هغه زموږ سره شو 2.43 plus minus 0.02 second. So this is the last result here.